دمنش به خبرو متأخر اغلاست من پنچم به دیو زر و چلور چون که دیل مریز کال دا تلی دا میاشتی دو ویشتمه چه دا دو زر ویشتم میلادی کال دا اکتوبر میاشتی لطوار لسه مینوشی سر سمن کوری پا پایل که هم دا مهم خبرونو سرچک پا افغانستان که دی اسلامی هیوادونو لجوریدون که غندی دا کابل هر کلای در عموم گام بهتر و خوب است ما استقبال میکنیم و انشالله از آنها پذیرایی خواهد کردیم دا داعش دا فعالیتونو لکابو کولو دا حکمت داد دا داعش ترهګر ډلې یو شمېر غړي چې د عراق او سوریې د جګړو تجربه لري هلته فعالیت کوي ما متوجه از خطر هستیم و کفایت هم میکنیم کشورهای بیرون نباید تشویش داشته باشیم دا هوایی شرکتونو د ټیکټونو لوړو بیو په اړه د ملکي هوایی چلند ادارې خبرداری تا کې قیمتها به اندازه معین و قابل قبول ما مطابق و مصارف شرکت های هوایی تنظیم نشه ما به این دو شرکت اجازه پرواز را بین کابل اسلام آباد نخواهد دادیم پا پاریس که در تاجکستان و فرانسیه ولسمشرانو لیدنه او له پاکستان سره د سوداګریزو بندرونو د خلاصېدو په اړه د قندهار د سوداګرو غوښتنه اوس هم پوره خبرونه زه فریدالله محمدی یم کابل افغانستان ته د اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د سرفر وړاندیز څخه هرکلی کوي د افغانستان اسلامی امارات وایان ذبیح الله مجاهد وایي چې کابل کې د اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو ناسته کولی شي د حکومت اوسنۍ ستونزې له نړۍ سره حل کړي دا په داس حال کې ده چې د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر په نږدې راتلونکي کې کابل ته د یو شمېر اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو له سفره خبر ورکړی دی د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر د چهارشنبه په ورځ د اندونیزیا د بهرنیو چارو له وزیر سره په یوې ګډې خبري غونډه کې تر راتلونکو څو ورځو کابل ته د اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د سفر خبر ورکړ د ترکیې د بهرنیو چارو د وزیر په وینا د دغه سفر موخه له افغانستان سره د بشري مرستو لپاره د اړینو شرایطو رامنځته کول دي اوس کابل هیله من دی چې دغه غونډه د افغانستان او د نړۍ د هیوادونو ترمنځ سیاسي ننګونې حل کړي با کدام اجندا برگزار خواهد شد ولی در عموم گام بهتر و خوب است ما استقبال میکنیم و انشالله از آنها پذیرایی خواهد کردیم و ای میتونه مسائل مشکلات سیاسی کشور که حال با ارتباط با کشور بیرونی داریم ایره تا حد زیاد رفع بسازه بلخوا د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متقی ترکیې ته تللی دی او ټاکل شوی ده چې د دغه هیواد له چارواکو سره وګوري ښاغلی مجاهد وایي چې د ترکیې له چارواکو سره د نوموړي د کتنو یوه اجنډا به په کابل کې د اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د غونډې په تړاو وي بعضی کشورهای اسلامی سوالات زیادی پیدا شده بعد از آمدن طالبان در قدرت بعضی تصامیم گرفته شده مثلا حکومت سرپرست تا چی وقت مشارکت دیگران چطور میشه مثلا بسته بودن مکاتب دختران در لیسه تا چی وقت یک گپ خوب است برای امارت اسلامی افغانستان تا بتانه که بر آینده های نزدیک در سطح جهان به رسمیت شناخته شود بلخوا قطر هم له افغانستان سره د خپل همکاری او پر دوام ټینګار کوي As long as there is a country called Afghanistan. ترغه چې د افغانستان په نوم هیواد او د افغانانو په نوم خلک وي موږ باید پر وضعیت غور وکړو. کله چې چارو واګي د هر حکومت په واک کې وي باید دا هیواد پرې نه ږدو. دا څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې ټاکل شوې ده مسکو هم د روانې میلادي میاشتې په شلمه د افغانستان د مسایلو په تړاو د یوې غونډې کوربتوب وکړي. افغانستان اسلامي امارات وایان ذبیح الله مجاهد د روسیې ولسمشر د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې وایي چې داعش د افغانستان لپاره لوی ګواښ نه دی او کنټرول کېدای شي ښاغلی مجاهد ټینګار کوي چې د افغانستان له خاورې به د هیڅ هیواد ته ګواښ پیښ نه شي او بهرني هیوادونه نه باید په دې اړه تشویش ولري دا په داس حال کې ده چې د روسیې ولسمشر تازه د افراطي ډلو له فعالیتونو څخه
اندیښنه ښودلي او ویلي دي چې داعش له عراق او سوریې نه په فعالانه ډول افغانستان ته راځي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د پخوانی شوروي اتحاد د غړو هیوادونو له جګړو استخباراتي چارواکو سره په یوې آنلاین غونډه کې وایي چې په عراق او سوریه کې جنګېدلې تونلارې افغانستان ته دننه کیږي. په دې غونډه کې پوتین د افغانستان پر پولو د څارنې او د داعش د احتمالي بریدونو د شنډولو خبره کوي. د داعش ترهګرې ډلې یو شمېر غړي چې د عراق او سوریې د جګړو تجربه لري هلته فعالیت کوي. موږ نه پرېږدو چې هغوی سیمه او منځنۍ آسیا بې ثباته کړي او یا هم خپل فعالیتونه پراخه کړي. پر همدې بنسټ اړتیا ده چې د افغانستان پر پولو څارنه ولرو او شاته د دغو جنګیالیو د تنبولو لپاره چمتووالی ولرو. پوتین خبرداری ورکوي چې احتمالا ترهګري ډلې هڅه کوي چې د منځنۍ آسیا هیوادونو ته دننه شي. خو د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد طولو نیوز ته وایي چې داعش افغانستان ته لوی ګواښ نه دی او دغه ګواښ د کنټرول وړ دی. ښاغلی مجاهد افغانستان ته د بهرنیو جنګیالیو راتګ ردوي. ما متوجه از خطر هستیم و کفایت هم میکنیم. کشورهای بیرون نباید تشویش داشته باشند در این مورد. ما انشاءالله اطمینان میدیم که از خاک افغانستان به هیچ جای دیگری ما خطر را اجازه نمیدیم متوجه شویم. در افغانستان هم موضوع تهدید داعش بزرگ نیست، کنترل میشه، قابل کنترل است. تر دې وړاندې هم حکومتي چارواکو ویلي چې داعش په هیواد کې ولسی ملاتړ او فزیکي حضور نه لري او په وروسته یوې میاشت کې د داعش لسګونه بریدونه شنډ کړي دي. کشورهای همسایه و منطقه هم از این گروه تشویش دارند. باید علیه این گروه به سطح منطقه در مار کردن آن به اقدام عملی و زودنگام نیاز مبرم است. تعدادی از کشورهایی که داعش به اصطلاح اینقدر بزرگ نمایی میکنن اینا اهداف دیگه دارن، وگرنه در کل زمینه فعالیت داعش در افغانستان نسبت به گذشته خیلی محدود است. تر دې وړاندې امریکایي چارواکو هم په افغانستان کې داعش ډلې د فعالیت د پراختیا په هکله اندېښنه څرګنده کړې ده، خو اوسنی حکومت دغه ډول رپورټونه تبلیغات کوي. د افغانستان هوایی چلند ادارې له پیایې او کامیر هوایی شرکتونو څخه غوښتي تر څو د خپلو ټکټونو بیې کمې کړي. د دغه ادارې عملیاتي مرستیال خبرداری ورکوي چې د دغه پریکړې نه عملي کېدو په صورت کې به د یادو شرکتونو د الوتنو جوازونه لغوه او الوتنې به یې بندې کړي. له دغې خبرداري څخه څو ساعته وروسته پاکستاني رسنیو خبر ورکړ چې پی آی هوایی شرکت افغانستان ته خپلې الوتنې ځنډولې دي. دا په داسې حال کې ده چې وروستیو ورځو کې له کابل اسلام آباد ته د ټکټ بیه په بېساري ډول $2500 ته لوړه شوې وه. د پی آی هوایی شرکت له لوري پاکستان ته د سفر د ټکټونو د بیو له لوړېدو د خلکو له شکایتونو وروسته د هیواد ملکی هوایی چلند ادارې د یوې اعلامیې په خپرولو سره له پی آی ای او کامیر هوایی شرکتونو غوښتي چې پاکستان ته د سفر د ټکټونو بیې راټیټې کړي. د دغې ادارې عملیاتي مرستیال وایي د پاکستان د هوایی چلند ادارې له مسؤلینو سره له وار وار غونډو وروسته دغه ډول یوې پریکړې ته اړ شوي دي. ما تصمیم گرفتیم هیئت رهبری اداره هوانوردی ملکی و اطلاعات و فرهنگ با ما همکار است در این رشته که تاکی قیمت ها به اندازه معین قابل قبول ما مطابق به مصارف شرکت های هوایی تنظیم نشه، ما به این دو شرکت اجازه پرواز را بین کابل اسلام آباد نخواد دادیم. د هوایی چلند ادارې مسؤلین خبرداری ورکوي که چیرې دغه شرکتونه پاکستان ته د سفر په ټکټونو کې کموالی رانولي نو افغانستان ته به د دغو شرکتونو الوتنې بندې او د کار جوازونه به هم لغوه شي. اگر شرکت ها از اصول و مقررات هوانوردی اطاعت نکنن، ما تدابیر دیگه، جریمه های دیگه تا به تعویق انداختن مدت طویل پروازها و حتی تا کنسل کردن جواز پروازهایشان اقدام خواهد کردیم. د هیواد هوایی چلند ادارې له دغه اعلان یو ساعت وروسته پاکستانی رسنیو راپور ورکړ چې د پی آی ای هوایی شرکت افغانستان ته خپلې الوتنې وځنډولې او په کابل کې د دغه شرکت د ټکټونو پلورونکو هم خپل دفترونه وتړل. تنهایی مشکلی نیست که مردم میخواین از کشور برن و دیگه مثلا حالت هایی هست که دشوار است، مریضی است و بعضی کسایی که اینجا ماندن میخواین دوباره برگردن به پاکستان، هم کشورهای دیگری
و ما از جامعه بین المللی یا هم از کشور پاکستانی تقاضا را داریم که دوباره تکت‌های خود ارزان کنند. ما از اداره هوانوردی خواهان ازی هستیم که قیمت تکت‌ها را بر ما پایین بیاره، به خاطر که یک نفر بسیار زیاد مشکل می داشته باشه در این وقت و سرشان حاکم شوه، به خاطر اینکه کس توان ازی را نداره که قدر تکت بالا را بپردازه. له پرلا پسی حادثو سره سره پر دې بریالی نشو چې په دې اړه د کامیار هوای شرکت نظر وخلو. خود دغه شرکت مسؤلینو د سه شنبه پر استلونی وسته ویلی و چې پاکستان ته الوتنې درول شوې دي. د افغانستان اسلامي امارات د بدخشان خلکو او سرحدون امنیت خوندې کولو په موخه ضربتي قطعه جوړه کړې ده. د دغه ځواکونو شمیر له سلو زیات دی او په پرمختللو سپکو درنو جنگی وسلو او پوځي لباسونو ملابستی. ورته مهال د بدخشان ځایي چارواکي وایي چې دغو ځواکونو دوه میاشتې روزنه لیدلې او د یاد ولایت خلکو او پول امنیت خوندي کولو ته چمتو دي. د بدخشان سیمه ییز مسؤولین د دغې ضربتي قطعې د جوړولو موخه د خلکو د امنیت او د هیواد سرحدونو ساتنه ګڼي. اردوی مقتدر و اردوی منظمی ده، قسمی که دیگه کشورها دارن در سطح دنیا، افغانستان می خواهد که یک اردوی منظم، اردوی قوی و اردوی مقتدری در سطح دنیا داشته باشه. هر کشور حق داره که اردوی منظم و اردوی مقتدر و قوی داشته باشه و نیز کشور افغانستان، کشور عزیز ما، نیاز داره به یک اردوی مقتدری که از مرزهای خیش بتانه دفاع بکنه. دوی په هیواد که دیویز واکمنی اردو پر جوریدو هم چنگر کوی. تشکیل قطعه ضربتی که با تعلیمات نظامی هم یا آموزش دیدن و مدت بعد از دو ماه فارغ شدن، میتونه که برای تامین امنیت و همچنان تامین مرزهای افغانستان موثر واقع شوه. بدخشان د هیواد په شمال ختیځ کې یو سرحدي ولایت دی او له تاجکستان سره هم ګډه پوله لري. د لوړو زده کړو وزارت د تحصیلي نصاب اصلاح او د پوهنتونونو پرانیستل د خپل کاري لومړیتوب څخه ګرځولی دی. د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې د لوړو زده کړو وزارت هڅه کوي چې د دولتي پوهنتونونو دروازې ساژو یا هم راتلونکي کال د زده کړالیانو پر مخ پرانیزي. ورته مهال یو شمیر زده کړالیان د پوهنتونونو له تړلي پاتې کېدو څخه په اندېښنې سره وایي چې د پوهنتونونو په پرانیستلو کې ځنډ به محصلین د زده کړو کولو څخه ناهیلي کړي. په داسې وضعیت کې چې تصور یې کوو اوس به فارغه شوي وي او د ماسټرۍ لاره به وهي، خو د پوهنتون دروازه یې پر مخ وتړل شوه. د خپل ځان د تسلا لپاره کله ناکله په خپل کور کې کتابونه وایي، خو بیا هم د پوهنتون د دروازې د بیا پرانیستل کېدو په تمه ده. جمیله چې د کابل پوهنتون د ادارې او پالیسۍ پوهنځی د څلورم کال محصله ده او د نورو زده کړیالانو په څیر نشي کولی پوهنتون ته ولاړه شي، هڅه کوي چې خپل ځان د کور پر کارونو بوخته کړي. وقتی که دانشگاه تعطیل باشه، وقتی که ما نتانیم درس بخوانیم، وقتی که زنها اجازه یا حق کار کردن نداشته باشن، چطور توقع میره که افغانستان پیشرفت کنه؟ د دولتي پوهنتونونو تړل پاتې کېدل او د زده کړیالانو د وخت ضایع کېدل نه جبرانیدونکې مسله ګڼل کېږي. یو شمیر دغه محصلین هیله مند دي چې اوسنی حکومت د دوی بې برخلیکۍ ته د پای ټکی کېږدي او د پوهنتونونو دروازې زر تر زره بیرته پرانیزي. دانشگاه دولتي هنوز در یک حرج و ملج و بېثنوشي به سر میبرد، وایي روحي محصلین هم از د رواني و معنوي ضربه میزند. دانشجویان که تا چشم امید یک جامعه و یک دولت به اون به امید دولت به دانشجو از او با ناامید میشه و انگیزه را از دست میده. اسلامی امارت سره لدی چې د دولتي پوهنتونونو د بیا فعالېدو په تړاو د خپلو هڅو له دوامه خبر ورکوي، خو بیا هم وایي ښایي دولتي پوهنتونونه سږ کال او یا هم راتلونکی کال د زده کړیالانو پر مخ پرانیستل شي. نیاز است که پس جبران شوه، این سال به هر صورت جبران شوه. بازم انشالله ما تلاش می‌وردیم که به میم سال و یا اگر نشود به سال آینده انشالله دانشگاه جازه فعالیت کلی خود داشته باشه. د اسلامی امارت له نظره د زده کړو اوسنی نصاب بیا کتنې ته اړتیا لري او په ډیریو برخو کې د زده کړو لومړیتوبونه او توازن په پام کې نه دی نیول شوی. انشالله ما در سمستر خزانی قرار داریم تا آغاز مثلا سال درسی را. امید کلان است که چالش‌ها و مشکلات فرارای دانش آموزان و محصلان ما رفع شود.
سره لدی چې ل څو نیو راهیسی په خصوصي پانتونونو کې په مشروع ډول درسونه پیل شوی، خو لا تر اوسه د دولتي پانتونونو د بیا پرانیستې په تړاو څه پریکړه نه ده شوې. دا خبرونو دوام. د بلخ ولایت د پوهنې ریاست مسؤولین وایي چې دغه ولایت کې د نجونو ټول ښوونځي پرانیستي دي او هیڅ ډول ستونزې پر وړاندې نشته. ورته مهال یو شمیر ښوونکي او زده کوونکي د نجونو ښوونځیو له پرانیستل کېدو هرکلی کوي او د افغانستان اسلامي امارات نه غواړي چې په نورو ولایتونو کې هم د نجونو پر مخ د متوسطه او لیسه ښوونځي پرانیسي. بلخ په ظاهر هغه ولایت دی چې د نورو ولایتونو پرتله پکې د ښوونځیو درسونه له کوم خنډ پرته پر مخ روان دي. په دې ولایت کې د نورو ولایتونو پر خلاف ټولې نجونې له لومړي تر دولسم ټولګي پورې ښوونځیو ته ځي. دغه زده کوونکي دا چې له کوم خنډ پرته ښوونځیو ته ځي خوشحاله دي او همداراز له اسلامي امارته غواړي چې په نورو ولایتونو کې هم نجونو ته د زده کړو د دوام اجازه ورکړي. ما از آغاز مکاتب ما در سطح مزار شریف خیلی خوشحال هستیم و امیدوار هستیم که 33 ولایت دیگه هم که در سطح کشور وجود داره انشاءالله به زودی مکاتبشان باز شود و دخترها بتانه که به درس و تحصیل خود ادامه بتن. مکتب برای شاگردان باز است. همه روزه شاگردان از سنت اول تا سنت دوم به مکتب حاضر هستند. ولی کدام مشکل توفیلا در مکتب ها دیده نشده، شاگردا برای بشاش به مکتب می استادا از درس خود راضی هستند. د بلخ ولایت پوهنې ریاست په دغه ولایت کې نجونو ته په ښوونځیو کې د درسونو د دوام زمینه برابره کړې څو له زده کړو بیرته پاتې نشي. در درس های خود می آیند، مکاتب دخترانه باز است، هیچ نوع ممانعت نیست برشان. از آدرس امارت اسلامی افغانستان حجاب شرعی را مراعات می کنند. ما درس های دخترانه را و صنف های دخترانه را و صنف های بچگانه را جدا کردیم، هیچ کدام پرابلم و مشکل ما نداریم. اوس په دې برخه کې د بلخ سیوری پر ګاونډیو ولایتونو لکه جوزجان او کندوز هم غوړېدلی او له شپږم ټولګي پورته نجونې هم کولی شي چې په ښوونځیو کې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. داسې تمه کېږي چې دغه بهیر نورو ولایتونو ته هم وغځول شي. د هیواد شمال کې د تیلو او ګازو ټولنې رئیس وایي چې په بانکونو کې د سوداګرو پیسو د بندېدو له امله د اقینی او حیرتانو بندرونو له لارې د تیلو او ګازو واردات کم شوی دی. نوموړی وایي چې د حیرتانو بندر له لارې د تیلو او ګازو واردات 70% او د اقینې بندر له لارې 50% کم شوي او که د سوداګرو ستونزې حل نشي دوی به کاري اعتصاب وکړي. ورته مهال د هیواد سوداګرۍ او پانګونې خونې مرستیال وایي چې په تیرو 40 ورځو کې هیواد ته 200 واګونه تیل او ګاز د حیرتانو بندر له لارې وارد شوي دي چې وړ مو 2 میاشتو په پرتله 50% کمښت کوي. د هیواد روبات جوړونکو نجونو لوبډلې په یوه نړیواله سیالۍ کې خپل 3 روباتونه سیالۍ ته وړاندې کړي دي. سره له دې چې دغه نجونې له هیواده تللې او په قطر کې ژوند کوي، خو وایي چې نړیوالو ته د افغان نجونو پیاوړتیا ورښودلو لپاره په خپلو هڅو ته دوام ورکړي. ورته مهال دغه نجونې له اسلامي امارات نه غواړي چې له ځنډ پرته دي د افغان نجونو پر مخ ښوونځي پرانیزي او په نړیوالو غږ کوي چې افغان میرمنې یوازې پرې نږدې. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د کندهار سوداګر وایي د افغانستان او پاکستان سیاسون د سوداګري د سیاست کار نه ګرځوي. کندهار کې دا مهال د وچې او تازه میوو د صادراتو مهم وخت دی چې د سوداګرو په وینا دواړه هیوادونه د سپین بولدک او چمن لارې د خلاصون لپاره د رښتینې ګامونه واخلي او په وینا یې سوداګریزې اړیکې د سیاسي اړیکو پر بنیاد نه ځنډوي. په کندهار کې د وچې میوې تر ټولو ښه موسم. په دې مارکیټونو کې زرګونه کسان د وچې میوې په پاکولو، بسته‌بندي کولو، رانیولو او خرڅولو مصروفه دي. سږ کال د میوو د حاصلاتو کیفیت او قیمت دواړه ښه دي. سږ کال خو میوه ډېره کمبوته، نو دا به ټوله اوس وتلې وه، ښه بازار به هم درلود. بازار اچولې دغه لارې بندېدلو دي، زموږ لارې ډېرې سختې بندې دي. نه د مریض لاره لرو، نه د تجارتي لاره لرو. که اوس دا لاره موږ سره ایله چې د پاکستان لارې له وای، هغه خوا ته هم تلی، دې خوا ته هم د هغې روانې وای. دا مالونه به اوس به داسې ته رسېدلي وای چې دا د 1500 مال به اوس به 2000 ته رسېدلی وای. یو شمیر سوداګر بیا د افغانستان او پاکستان له سیاسیونو غواړي چې سوداګریزې اړیکې دي د سیاسي اړیکو پر بنیاد ونه پالي.
د افغانستان او د پاکستان د معاملی سیدی ټول عمر دغه سی کنه سیاست پوری تړلی که سیاست د خلکو سره سمي لارم سمي کني بس په لار کې پرک راځي مژه د افغانستان د امارت اسلامي سم دا غواړو د پاکستان سم دا غواړو چې د تجارت باید سیاست ښکار نه سیاست جلا خپل ځانته خپل اصول لري تجارت جلا ځانته اصول لري دا تجارت بیا پر دمر پر وطن پر دولت باندې ډیره بد اغیزه کوي یو چلار باندې دا غټ مشکل دی یو بل چې بانکونه باندې یا عادی فعالیت نه لري دا لوی مشکل دی نو زموږ د ټولو تاجرانو د حکومتي مقامات څخه دا هیله ده چې د لوړو مقامات سره او د پاکستاني لوري سره پرله پسې مجالس او غونډې ولري تر څو دغه لارې ته یو د مشکل حل پیدا کړي د سوداګرۍ خونی د شمیرو لمخې کندهار هر کال 200 زره ټنه د میوو صادرات لري چې د دې صادراتو زیاته برخه د سپین بولدک او چمن لاري د پاکستان بازارونو ته وړل کیږي زموږ د نن شپې خبرونه همدومره تر بیا مو په لویو بخښون کې چې شتن تلاس پاره